د یک تلویزیون قدرمن لیدونکو سلام، هرګړی خبر ته خیر اخلاص. د کندز ولایت خانابات ولسوالۍ چاو کې د یوې چاودنې په پایله کې یو پولیس وژل شوی، درې پولیس او یوه پیغله نجلۍ ټپیان دي. د کندز والی ویاند عنایت الله خلیق یک تلویزیون ته وویل چې دغه چاودنه نن سهار 8:30 هغه مهال رامنځته شوې چې یو رینجر موټر د سیمې څخه په تېرېدو و. د نوموړي په وینا د پیښې ټپیان د درملنې په موخه روغتون ته لېږدول شوي. په همدې حال کې عیات الله امیری د خانآباد ولسوال وایي چې په دغه پیښه کې دوه پولیس وژل شوي او درې نور ټپیان دي. حوالی ساعت 10:30 زمانی که این موتر رنجر پلیس از چوک ولسوالی خانآباد میگذشت ماین منفجر شده که در نتیجه این انفجار با توسط پلیس ملی به شهادت رسیده و سه تن دیگر به شمول دو سرباز پلیس ملی و یک افسر پلیس ملی در این رویداد مجروح شده. همچنان در نتیجه این رویداد یک دختر 13 ساله به اسم محبوبه هم مجروح شده. په هرات ولایت کې امنیتي چارواکو د یو ایرانی وګړي د مخدره توکو د قاچاق په تور د نیول کېدو خبره کړې. د هرات والی ویاند عبدالرؤف احمدي یک تلویزیون ته وویل چې دغه ایرانی وګړی چې ابوالفضل نومیږي او د یو بار وړونکي موټر چلوونکی دی چې غوښتل یې 2 کیلوګرامه مخدره توکي ایران ته ولګدوي، خو په اسلام قلعه کې ونیول شو. نوموړي زیاته کړې چې دغه مخدره توکي د ګاز په 2 ډبو کې په یو بار وړونکي موټر کې ځای پر ځای شوي وو. د کورنیو چارو وزیر وایي چې افغان امنیتي ځواکونه د هر ډول توطیه پر وړاندې د هیواد د دفاع لپاره چمتو دي. د کورنیو چارو وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره وایي چې مشتبه پتنګ د پاکستان له لورې په ګوشتې ولسوالۍ کې د سرحدي ځواکونو له لورې د پوځي تاسیساتو نړیول یو لاسته راوړنه بولي. نوموړي زیاته کړې چې د افغانستان امنیتي ځواکونه او په ځانګړې توګه سرحدي پولیس د دې وړتیا لري چې د خپلې خاورې څخه دفاع وکړي. هند افغانستان ځوانانو ته د زراعت په برخه کې په مسلکي ډول روزنه ورکوي. ارګ د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره وایي چې ولسمشر حامد کرزي د هند له بزګرانو کمیسون مشر سره په یوې لیدنه کې په هند کې د زراعت پراختیا او په کندهار کې د زراعت پوهنتون ایجادولو په اړه خبرې کړي. د هند د بزګرانو د کمیسون مشر وویل هند په نظر کې لري چې په کابل کې د زراعت په برخه کې د مهارتونو د پراختیا یو مرکز پرانیزي. په افغانستان کې د ائتلافي ځواکونو قمندان وایي وروسته له دې چې نړیوال ځواکونه له افغانستان څخه ووځي دی د افغانستان راتلونکي ته خوشبین دی. جنرال جوزف دانفورد د یوې رسنۍ سره په خبرو کې ویلي چې د نړیوالو ځواکونو موخې په افغانستان کې د افغان امنیتي ځواکونو سمبالښت د طالبانو سره د جګړې په برخه کې کم شوي. نوموړي په افغانستان کې د فساد په اړه وویل چې دغه ستونزه هغه وخت له منځه تلی شي چې د افغانستان خلک او مشرتابه د حل لارې غوښتونکي شي. او روسی خبر دا چې د چین لومړي وزیر پرون د اسرایلو پلازمینه شانګهای ته رسیدلی. نوموړي په یوې خبري ناسته کې د خپل سفر موخه د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګریزې پراختیاوې وبللې. چینی چارواکي وایي چې دواړه هیوادونه به د سوداګرۍ او اقتصادي همکاریو یو هوکړه لیک لاسلیک کړي. ښاغلی نتانیاهو به د خپل سفر په ترڅ کې وروسته له شانګهای نه بیجنګ ته هم لاړ شي. قدرمن لیدونکو دا وو د دې محل خبرونه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.